دزڑ سر نبی با ہنر نبی دزڑ سر نبی با ہنر نبی دے قدر ور اوریدن کو ستسپام راڑو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د رسول الله صلی الله علیه و سلم د روزنې او تربیت خبرونه ته په همدې هیله چې دا خبرونې تر پایه پورې واوري او په ژوندانه کې پوره ګټه ځنې حاصله کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من أوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاسو روختي أو خوشالي دا پاك ربنا وارم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې طریقې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې او د تربیت د طریقو څخه یوه طریقه دا وه چې هغه روحیاتو او مزاجو ته پاملرنه کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خبرو اترو چلند او په هر څه کې د خلکو د مرتبو او نفسیاتو بشپړ خیال ساتلو. د خلکو په پیژندنه کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د کمال څښتن و. هغه خلک پیژندل. د هر شخص په ښېګڼو او همدارنګه د هغه په ضعیفه اړخونو یې ژور نظر درلود. د هر شخص د مزاج او طبیعت ژوره مطالعه به یې کوله. په هر معامله کې به یې د هغه د مزاج او طبیعت ته پاملرنه کوله. رسول الله په خپله فرمایي انزل الناس منازلهم. رسول الله فرمایي د خلکو سره د هغوی د مرتبو پر بنسټ چلند کوئ. خلکو سره د هغوی د مرتبو په بنسټ چلند کوئ. کله به چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د کومو خلکو روزنه کوله نو د هغوی حالات، سوانح، د هغوی ذهني او بدني ځواک، د هغوی فطري وړتیا او د هغوی مزاج او طبیعت ته به یې ډېره پاملرنه کوله چې دا سړی څومره برداشت لري او دا څومره نه لري، په دې کې څومره ظرفیت او استعداد دی، او په دې بل کې آیا ظرفیت او استعداد شته او که نشته. کله چې تاسو د احادیثو مطالعه وکړئ نو تاسو ته به بیا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې طریقې په بشپړه توګه معلومې شي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته یو کس راځي، رسول الله ته وایي تر ټولو افضل او نیک عمل کوم یو دی را رسول الله؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه ته داسې ځواب ورکوي، جهاد تر ټولو غوره عمل دی. بل کس راځي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کوي چې یا رسول الله تر ټولو افضل او نیک او غوره عمل کوم یو دی؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته په ځواب کې وایي چې لمونځ تر ټولو غوره او افضل عمل دی. دریم کس رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته راځي ورته وایي یا رسول الله تر ټولو غوره عمل کوم یو دی؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه ته په ځواب کې وایي چې تر ټولو غوره عمل نیک اخلاق دی. قدر منو اوریدونکو په ښکاره خو په دې ځوابونو او ویناو کې تضاد په سترګو کیږي، ځکه یو ته ځواب د جهاد ورکوي، بل ته ځواب د مانځه ورکوي، او بل ته ځواب د نیکو اخلاقو ورکوي. ولې په حقیقت کې دا ځوابونه د اوریدونکي او د سوال کوونکي ذهن او مزاج ته په پام سره رسول الله ورکړي دي؟ رسول الله د هغه سائل ذهن او مزاج ته کتلی دي، د هغې مطابق رسول الله دې ته ځواب ورکړی. نو د رسول الله د روزنو د طریقو څخه یوه طریقه دا وه چې هغه به روحیاتو او مزاج ته پاملرنه کوله.
نو کوم کس چې د لمانځه او د روژې ډیر پابندي کوي، نفلونه هم کوي، خو جهاد سره یې ډډه نه لګیږي، نو چې کله هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د غوره عمل په اړه پوښتنه کوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه جهاد ته د چمتو کولو لپاره دا ورته وایي چې غوره عمل جهاد دی. رسول الله د دې په مزاج باندې پوه چې دا خو د لمانځه پابندم دی، د روژې پابندم دی، ډیر نفلونه هم کوي، خو لاکن د دې جهاد سره ډډه نه لګیږي، نو چې کله د نیک عمل او د غوره عمل پوښتنه کوي، رسول الله په ځواب کې ورته وایي چې جهاد غوره عمل دی. بل کس راځي چې ډیرې نیکیانې او ښېګڼې کوي خو د لمانځه پابند نه دی، ډیرې نیکیانې هم کړي، ډیرې ښېګڼې هم کړي، خو هغه د لمانځه پابند نه دی. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه چې کله پوښتنه کوي، رسول الله ورته وایي چې تر ټولو غوره عمل لمونځ دی، تر څو چې دا د لمانځه پابند شي، رسول الله د هغه په مزاج باندې پوه. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي: جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد فقال احي والداك؟ قال نعم. قال ففيهما فجاهد. حضرت عبدالله بن عمر بن عاص در رسول اکرم صلى الله عليه وسلم روایت کی چې یو کس در رسول اکرم صلى الله عليه وسلم څخه په جهاد کې د ګډون کولو اجازه غواړي، نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې مور و پلار دې ژوندی دی؟ هغه ورته وایي چې هو مور مې ژوندی ده. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي: ولاړ شه، د خپلې مور خدمت وکړه، دا ستا لپاره جهاد دی. تاسو غور وکړئ قدرمنو اوریدونکو، چې یو کس خپله زړه مور پریدي او په جهاد کې د ګډون اجازه غواړي، په داسې حال کې چې فطري غوښتنه خو دا وه چې د مور خدمت کولو لپاره یې په جهاد کې د نه ګډون اجازه غوښتې وای. فطري غوښتنه خو دا وه چې دې کس د مور د خدمت کولو لپاره باید په جهاد کې د رسول الله نه د نه ګډون اجازه غوښتې وای. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د تیز نظر او لید څخه دا کمزوري او ضعف کله پټېدای شوه؟ هغه د صحابي په خوځنده رګ ګوتې کیښودې او لازمه لارښوونه یې ورته وکړه. په اصل کې جهاد غوره عبادت او عمل دی، خو کله چې انسان د مور د حقوقو په ادا کولو کې دلچسپي نه اخلي، نو بیا د هغه لپاره د مور خدمت د جهاد درجه لري. رسول الله په دې پوه شه چې د مور خدمت سره دا سړی دلچسپي نه لري، اگر که جهاد غوره عمل دی، خو بیا هم رسول الله ورته وایي چې ته د مور خدمت وکړه، دا ستا لپاره جهاد دی، تر څو چې دا شایقه کړي دې ته چې د مور هم حقوق په اولاد باندې شته. رسول الله د دیو په مزاج باندې پوهېده. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خپلو روزنو او په تربیت کې د اوریدونکو او همدارنګه د خپلو مخاطبینو مزاج او روحیاتو ته ډیره پاملرنه کړې. د دې واقعیتو نه تاسو ته پوره معلومیږي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، یو کس د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضریږي، رسول الله تعارض کوي چې ای د الله رسوله، ما ډیر ګناهونه کړي دي خو هغه زه نشم پریښودلی، البته زه یوازې یوه ګناه پریښودلی شم. ما ډیر ګناهونه کړي دي، ټول ګناهونه نشم پریښودلی، البته یوه ګناه پریښودلی شم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې آیا ته له ما سره دا ژمنه کوي چې بیا به دروغ نه وایې؟ هغه کس ورته وایي: ای د الله رسوله، زه ژمنه کوم چې نور به هیڅکله دروغ نه وایم. چې کله دا ژمنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره کوي، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلس نه روانېږي او ځان سره وایي چې د الله رسول له ما څخه څومره آسانه غوښتنه کړې ده. خو سمدستي یې په ذهن کې راګرځي که سبا رسول الله صلی الله علیه وسلم له ما څخه پوښتنې وکړې، نو زه به څه ځواب ورکوم؟ که ووایم نو د ګناه حد به پر ما جاري کیږي، په داسې حال کې چې دروغ نشم ویلی، ځکه چې د دروغو نه ویلو ژمنه ما رسول الله سره کړې. دې شخص به چې هرې ګناه په لور قدم پورته کوله، نو دا خیال به د هغه لپاره د پکو زولنې جوړېوي. زلاشم رسول الله برانه پختنه وکړي، زه خو هغه ته بیا دروغ نشم ویلی، ځکه هغه سره ما دا ژمنه کړې چې زه به بیا دروغ نه وایم. ټول ګناهونه پرېښودل،
څو ورځې وروسته د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره مخامخ کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه نه د حالاتو پوښتنه کوي. هغه په ځواب کې وایي، ای د الله رسوله، د دروغو نه ویلو ژمنې زما ټول ګناهونه پرېښودل. یعنې کومه ژمنه او وعده چې ما تا سره کړې وه چې زه به دروغ نه وایم، هغې ژمنې زما ټول ګناهونه پرېښودل. قدرمنو اوریدونکو، تاسو په دې پېښه باندې ژور غور وکړئ. یو کس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راځي او د خپلو ګناهونو اعتراف کوي او وایي چې زه دا ټول ګناهونه نشم پرېښودلی، یوازې یوه ګناه پرېښودلی شم. که رسول الله غوښتلی وای نو د شرابو پرېښودو ژمنه به ترې اخیستې وای، ځکه هغه ویلي و چې زه یوه ګناه پرېښودلی شم. یا به رسول الله صلی الله علیه وسلم د غلا د پرېښودو ورته ویلي وای چې غلا مه کوه، ځکه چې پخپله د انسان آخرت هم تبا کوي او نورو ته هم زیان رسوي. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه کس د روحیاتو او مزاج مطالعه او ارزونه کوي او دې پایلې ته رسیږي چې دا کس د خپلو ټولو ګناهونو حال چې ما ته وایي نو دا ډیر ریښتینی او صادق دی. دا په ګناهونو ککړ دی خو په ځان کې د حق خبرې همت او جرأت لري او په داسې حال کې د دروغو پرېښودل ستونزمن نه وي. د هغه په ذهن کې د راتلونکي بشپړه نقشه انځورېږي، نو ځکه له هغه څخه د دروغو نه ویلو ژمنه رسول الله اخلي. نو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا اټکل سم ثابتېږي. هغه کس وایي چې دا خو زما لپاره ډیره آسانه ده. نو د راتلونکي په اړه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څه فکر کړی و، هغه سم او صحیح ثابت شو. که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم روحیاتو او مزاج ته پاملرنه نه وای کړې او د کومې بلې لویې ګناه د پرېښودلو ژمنه یې ترې اخیستې وای، نو ښایي چې د هغه په ژوند کې به دومره زر انقلاب نه وای راغلی. دا ډول پېښې او واقعې د احادیثو او سیرت په کتابونو کې ډېرې زیاتې موندل کېږي، تاسې مطالعه کړئ. نو قدرمنو اوریدونکو، هر روزونکي ته تر روزنې لاندې وګړو په روحیاتو او طبیعت پوهیدل، د هغه د حالاتو او سوانحو شننه او تجزیه او د حیثیت او مرتبو خیال ساتل ډیر اړین دي. د روزنې په لړ کې د روحیاتو لست او مطالعه ډیر د ارزښت وړ ده. چاچا چې تربیت ورکوئ، د چا چې روزنه کوئ، باید د هغه په روحیاتو او مزاج باندې تاسو پوه شئ چې کومه خبره زر د عملي کوي او کومه خبره زر د مني او کومه خبره په دې باندې بده لګیږي. او هغه کس چې د هغه دنده او د هغه مسؤلیت روزنه او تربیت ده، په ځانګړې توګه زموږ معلمین، زموږ خطبا، زموږ علما کرام، باید هغه د روحیاتو او د مزاجو ډیره زیاته مطالعه وکړي. که تا ته یو چرسی راغی په مجلس کې درسره کیناسته، یا یو ګناهګار راغی تا سره په مجلس کې کیناسته، یا یو شرابی راغی تا سره په مجلس کې کیناسته، هغه ته داسې خبرې مه کوه چې هغه د خپل مجلس نه متنفره کړي. یا دا وایي چې دا بدبخته، دا پلید زما د مجلس نه لرې که زه دې سره خبرې نه کوم، هغه به نور هم متنفره شي، تا سره به یې په زړه کې نور هم کرکه پیدا شي، نور به په بدو اخته شي. نه، د هغه روحیات او د هغه مزاج باندې ځان پوه کړه، هغسې خبرې ورته وکړه چې هغه بیا هم د ستا مجلس ته حاضر شي او ستا خبرو اورېدلو ته هغه شایق شي. ورځ به داسې راشي چې بیا به ستا ټولې خبرې اومني او ګناهونه به ټول پرېږدي. نو دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې د طریقو څخه یوه طریقه ده چې څوک تربیت کوئ، څوک روزئ، نو باید چې د هغه روحیات او د هغه مزاج تاسې پوره مطالعه کړئ او د هغه شننه وکړئ او د هغه مطابق تاسو هغه ته خبرې وکړئ. نور به واورو قدرمن اوریدونکو، خود یې ویده مینه اوس سر نبی قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلې اومنئ.
د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې د طریقو څخه یوه طریقه ولولو او احساساتو ته پاملرنه وه. رسول الله به چې څوک روزل او د چا به چې تربیت کوه د هغه احساساتو او د هغه ولولو ته به یې پوره پاملرنه کوله. انساني ولولو او احساساتو ته تعمیری رخ ورکول روزنه او تربیت بلل کیږي. یا د انسان ولولې او احساسات پر غنیزه بڼه اړولو ته روزنه وایي، دا پخپله روزنه ده. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د خپلو اوریدونکو د طبیعت او مزاج په پام کې نیولو سره سره د هغوی د ولولو هم پوره پوره لحاظ ساتلو. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هیڅکله هم نه غوښتل چې د چا ولولې غلط او ناسم لوری غوره کړي. که ولولې به سړی وي نو هغه به په حکمت سره په هغې کې تودوخه او ګرموالی پیدا کولو. که به په ولولو کې سختی او غضب محسوسوه نو داسې کومه خبره به یې د خولې څخه نه ویستله او نه به یې عملا داسې کوم چلند غوره کولو چې ولولې به پرې بې قابو کیدلې. د ولولو او احساساتو د لحاظ ساتلو تر څنګ به یې هغه په سم او رغنده لوری برابروله. ولولو او احساساتو ته به یې پاملرنه کوله، خو کوشش به یې کوه چې هغوی سمې لارې ته سیده کړي. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مبارک او سپېڅلي ژوند کې داسې ډېرې موقع راغلي دي که چیرې هغه د صحابه و کرامو په ولولو او احساساتو ځان نوی پوه کړی او که هغې ته سم او رغنده بڼه نوی ورکړی او په وخت یې حکیمانه اقدام نوی کړی او قابو کړی نوی، نو نن به په اسلامي تاریخ کې ډېرې ناخوښې او خواشینوونکې بابونه او پاڼې ورزیاتې شوي وای. ولې هغه د ولولو د سیلاب د مخنیوي پر ځای هغه په سم لوری برابرولې. تاسو وګورئ یو حدیث بخاری د حضرت عبدالله بن زید نه روایت کوي چې د غنیمت کم مال چې د حنین په غذا کې لاسته راغلی و، نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه د عربو په قبایلو باندې وویش تر څو هغوی د اسلام لوری ته جذب او وهڅوي، او انصارو ته یې په دې کې هیڅ کومه برخه ورنه کړه او ټول مال یې په نورو قبایلو باندې او قومونو باندې وویشلو. انصارو چې کله دا حالت ولیده نو د انساني فطرت له مخې په هغوی کې شکونه او بدګماني را پیدا شوي او راز راز نیوکې او ګنګوسې را پورته شولې. هغوی ویل چې د ستونزو سختیو او مصیبت په وخت کې موږ ورسره وو، او اوس چې د غنیمت د ویشلو وخت راغی نو موږ یې له پامه وغورځولو او ټول مال یې په خپل قوم باندې وویشل. د انصارو مشر سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه چې کله خبر شه نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې حاضر شو او ویل اې د الله رسوله، د انصارو قبیله د غنیمت د مال په لړ کې له دې عمله ناراضه ده چې تاسو ټول مال په خپل قوم ویشه، د عربو قبایلو ته مو غټ غټ سوغاتونه ورکړل، ولې د انصارو په برخه او ونډه هیڅ هم رانغلل؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه چې ای سعده په دې اړه ستا رایت څه ده؟ سعد ویلې اې د الله رسوله، زه هم د انصارو یو فرد یم. رسول الله ورته وفرمایل تاسو انصار راغونډ کړئ، زه د هغوی سره خبرې کوم. کله چې ټول انصار راغونډ شول نو رسول الله راغی، د الله تعالی حمد و ثنا یې بیان کړه او وی ویل اې انصارو تاسو څه ګنګوسې کوئ؟ آیا کومه خبره په تاسو بده لګېدلې ده؟ کله چې زه تاسو ته راغلم نو آیا تاسو ګمراه نه وئ؟ الله تعالی زما په وسیله تاسو ته هدایت در په برخه که. آیا تاسو بې وزله او غریب نه وئ؟ الله رب العزت زما په وسیله تاسو ته مال او شتمنۍ در اوبخله. آیا تاسو په خپلو منځو کې د یو بل دښمنان نه وئ؟ الله رب العزت ستاسو زړونه سره غوټه او یو ځای کړل. انصارو ویل اې د الله رسوله، د الله رب العزت او د هغه رسول بشمیره فضل او احسانونه دی په موږ باندې. بیا رسول الله ویلې انصارو ولی غلی ناست یاستئ؟ زما د خبرو ځواب ولی نه راکوئ؟ انصارو ویلې ای د الله رسوله، موږ تاسو ته څه ځواب درکړو؟ بې له شکه د الله او د هغه د رسول فضل او احسان دی. هغه ورته وفرمیل انصارو په الله قسم که تاسو وغواړئ نو ویلی شئ او په دې خبره کې په حق هم یاستئ او زه به ستاسو د دې خبرې تصدیق هم کوم. تاسو ویلی شئ چې یا رسول الله ته په هغه حالت کې موږ ته راغلې چې خلکو رد کړی وي او خلکو
دروغ جنگ ګڼلی وې، موږ ستاسو تایید او تصدیق وکړه. ته بې مرستې او بې اسرې راغلی وې، موږ ستاسو مرسته وکړه. ته خلکو ته محتاجه او اړ وې، موږ تا ته پناه درکړه. ته ناداره وې، موږ ستا لاس نیوی وکړه. ای انصارو، آیا تاسو د دنیا په یو سپک شي او په یو سپک سیز باندې له ما څخه ناراضه شوي یاست؟ د کوم شي په وسیله چې ما د هغوی زړونه دې ته مایلول غوښتل چې هغوی اسلام راوړي، یعنې هغوی ته چې ما دا غنیمت ورکړی د دې لپاره چې هغوی اسلام راوړي، او تاسو مو ستاسو اسلام ته سپارلی یاست؟ ای انصارو، آیا تاسو په دې راضي او خوشحاله نه یاست چې خلک د ځان سره اوښان او څاروي واخلي او بیرته ستانه شي، او تاسو د الله رسول له ځان سره واخلئ او خپلو کورونو ته ستانه شئ؟ په ذات قسم، د چا په واک کې چې د محمد روح دی، کوم شی چې تاسو له ځان سره وړئ د هغه شي څخه ډیر غوره دی چې هغوی له ځان سره وړي. که هجرت نه وای نو زه به هم له انصارو څخه وای. که خلک یوې درې ته ولاړ شي او انصار بلې درې ته، نو زه به انصارو سره ځم. تر بل هر چا ماته انصار ډیر نږدې دي. ای الله، په انصارو رحم وکړه، د هغوی د لازمنو او لونو په اولادونو باندې رحم وکړه. راوی وای کله چې خلکو د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا واورېده، نو دومره یې وژړل چې د هغوی ګیرې لمدې شوې، او ویل یې چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویش څخه راضي او خوشحاله یو. قدر من اوریدونکو، تاسې غور وکړئ د ولولو حساسیت کوم لور ته روان و. که د الله رسول صلی الله علیه وسلم د ولولو برعکس وینا کړې وای، یعنی د ولولو په ضدې وینا کړې وای او د ولولو پامې نه وای کړی، نو دی به څه ډول بڼه غوره کړې وای. خو د الله رسول صلی الله علیه وسلم چې کله د سعد بن عباده څخه د انصارو ولولې معلومې کړې، نو هغه په قهر او غصه نه شو. هغه له خولې څخه داسې کلمات او الفاظ ونه ایستل چې د سعد بن عباده رضی الله عنه او د انصارو ولولې راپارولې وای او کوم غبرګون ته یې هغوی اړ ایستلي وای. هغه په بشپړه توګه د انصارو د ولولو او حساسیت محسوس که. هغه پوهېده چې د بشري او انساني غوښتنې فطرت له مخې د وختي او موقتې صفه او دوروي، کوم چې په حکمت سره سم لوري ته د هغه برابرول پکار وي. ځکه نو هغه د انصارو د پوهولو لپاره د هغوی سره د مخامخ خبرو پریکړه وکړه. کله چې انصار راغونډ شول، نو رسول الله تشریف راوړ. د انصارو جذباتو د سړولو او عادي کولو لپاره یې لومړی د هغوی د تیر مهال یادونه وکړه، او ویې ویل چې د الله او د الله د رسول په وسیله هغوی ته څومره ستر نعمتونه ور په برخه شوي دي. د دې یادونې سره د هغوی جذبات نورمال شول، خو بیا یې هم اندېښنه په بشپړه توګه له منځه نه وه تللې. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وینا پر مهال که څه هم هغوی غلي ول، ولې په زړونو او ذهن کې دا پوښتنه ضرور وه که رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ له ګمراهۍ څخه وویستو، نو موږ هم هغه ته په داسې وخت او حالت کې پناه ورکړه چې د هغه خپل قوم خپل وطن څخه ویستلی و. ځکه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه راپورته شوې پوښتنې په خپل حکمت او د وینا په ځواک سره داسې بیان کړي چې د انصارو د ولولو ترجمانی یې کوله، چې په نتیجه کې د هغوی احساسات ساړه او له منځه ولاړل. داسې ورته ویلي چې تاسو کولی شئ چې ووایئ، یا رسول الله، ته په هغه حالت کې موږ ته راغلی چې خلکو رد کړې او دروغجنې وګڼلې، موږ ستاسو تصدیق او تایید وکړه. ته بې مرستې او بې اسرې راغلی وې، موږ ستاسو مرسته وکړه. ته خلکو ته محتاجه او اړ وې، موږ تا ته پناه درکړه. ته ناداره وې، موږ د ستا لاسنیوی وکړه. د هغو په ذهن کې دا خبره پرته وه، خو رسول الله دا ورته بیان کړه. د دین وروسته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم انصارو سره خپلې اړیکې په سختو او ټینګو الفاظو کې روښانه کړې، او د هغوی زړونه نه یوازې دا چې د شکوکو او شبهاتو څخه پاک شول، بلکې په مینه کې ډیروالی هم راغی. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې د طریقو څخه یوه طریقه وه چې هغه ولولو او احساساتو ته ډیره زیاته پاملرنه کوله. نو نن به هم په ځانګړې توګه داعي هغه څوک چې بلی د هغو ولولې او احساساتو ته به پاملرنه کوي، دا نه چې د هغو د ولولو او احساساتو برعکس خبرې وکړي چې د دوی ترمنځ نفرت او فاصله پیدا شي. نه، د هغو ولولو او احساساتو ته پاملرنه وکړه، په داسې ټکو او په داسې لهجه هغه ته وینا وکړه چې ستا خبره ومني او په زړه کې تا سره مینه هم پیدا شي. دغه واقعه چې ما تاسو ته بیان کړه، تاسو وګورئ چې رسول الله څومره د دې احساساتو ته پاملرنه کړې.
الله رب العزت دې موږ ته هم توفیق راکړي. په دې اړه به نور هم اورو، خو هغه په نورو خپرونو کې. نو دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند م نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب. محشر نبی دزڑ سر نبی با هنر نبی دزڑ سر نبی با هنر